یادېږي راته نن بې انتها باران وریږي یادېږي راته نن بې انتها باران وریږي ډېر ژر به لیونی شمه که دا باران وریږي یادېږي راته نن بې انتها باران وریږي ډېر ژر به لیونی شمه که دا باران وریږي چې ته به یې لمده کړې ما به زر د آواز وکړو زما سره دې پټ شي که په چا باران وریږي چې ته به یې لمده کړې ما به زر د آواز وکړو زما سره دې پټ شي که په چا باران وریږي بېبې نن د کوټو په سوړې ډېرې بوجۍ کې دا ریډوکې ویل سبا به بیا باران وریږي د صدام یو څو شعرونه او زما خپل یو څو شعرونه وایي په خوب اوده ده او باران وریږي د ژمي شپه ده او باران وریږي په خوب اوده ده او باران وریږي د ژمي شپه ده او باران وریږي د سیند په لاره کې کورونه ویوړل د غم شیبه ده او باران وریږي د سیند په لاره کې کورونه ویوړل د غم شیبه ده او باران وریږي زموږ دیدن به په باران کې کېدو زما خفه ده او باران وریږي زموږ دیدن به په باران کې کېدو زما خفه ده او باران وریږي څه لیونی د بارانه کې ګرځي ټوله لمده ده او باران وریږي څه لیونی د بارانه کې ګرځي ټوله لمده ده او باران وریږي ساس کې د زلفو نه لګیا د سنډي ډېره غوسه ده او باران وریږي ساس کې د زلفو نه لګیا د سنډي ډېره غوسه ده او باران وریږي چرګې بچي کړل د وزرو لاندې سا عجیبه ده او باران وریږي چرګې بچي کړل د وزرو لاندې سا عجیبه ده او باران وریږي د ساګر غیږې له باران کې راله بیخي نشه ده او باران وریږي او وصال یو غزل غوښتنه کړې د هغه ترې په درنه وینه باندې دا غزل ډالۍ وایي چې ژوند دې غرغنډه وي سوی سپور د مسافر ژوند دې غرغنډه وي سوی سپور د مسافر بچي هم د غمه وي نسکور د مسافر چې دغه راته ووایي سړی د مسافر دی ټوپک را باندې لګي دا پیغور د مسافر چې دغه راته ووایي سړی د مسافر دی ټوپک را باندې لګي دا پیغور د مسافر د دې پوښتنه نه وي چې څه به پې تېرېږي خو غواړي به موبایل یې درې څلور د مسافر د دې پوښتنه نه وي چې څه به پې تېرېږي خو غواړي به موبایل یې درې څلور د مسافر سعودي کې یې سا ورکړه د راتلو سعودي کې یې سا ورکړه د راتلو پته یې نشته سعودي کې یې سا ورکړه د راتلو پته یې نشته په چغو چغو جاړي یوه مور د مسافر